بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو عزتمندو دوستانو او درنو ملګرو، نن زموږ د سبقه د معالم العرفان فی دروس القرآن د تفسیر د 29 29 او د 30 صفحې د 30 د صفحې 29 29 او ورپسې 30 30 صفحه دا دوه سبق به موږ تاسو وایو. اسلامي انقلاب معنا دا ده. په دې سبق کې ګرانو عزتمندو د الحمدلله د سورة الفاتحه بان شروع کیږي. لدی وجه دلته لیکلي دي سورة الفاتحه یعنی الحمدلله شریف، او دلته لیکلي دي درس دویم درس. دا د عربي حساب دوه دي، دا د عربي حساب یو دی، او دا چې کوم 29 لیکلي دي دا هم د عربي حساب دی، دا دوه دي او دا نه دي. راځئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. د دې معنا ده میں پناہ حاصل کرتا ہوں، زه پناہ غواړم الله تعالی کې د الله رب العزت څخه چې الله ته مې وساتې په الله پاک باندې د چا څه د پناه د چا څه غواړم، شیطان مردود سي، د شیطان رټل سوي څه، د شیطان شړل سوي څه. میں پناه حاصل کرتا ہوں، پناه حاصلوم الله تعالی کې د الله تعالی پناه حاصلوم شیطان مردود سے، د شیطان رټل سوي څه. ارشاد خداوندی ہے. تعوذ دا بطور ذکر هم ویل کیږي، ځکه د الله رب العزت ارشاد دی، یعنی دا پیدا ده. اوس د دې سورس د تفصیل دی. ارشاد خداوندی ہے د الله پاک فرمان دی، د الله حکم دی، د الله پاک وینا ده. فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. کله چې قرآن کریم وایه نو فاستعذ پناه غواړه په الله پاک باندې د شیطان رجیم څخه، یعنی الله پاک تو ما د شیطان څخه وساتي. دا آیات شریف دی په سورة النحل کې دی. जब आप कुरान पाक पढ़े, कल तो कुरान पाक आए तो पहले अल्लाह ताला के ज़ात के साथ शैतान मरदूद से पनाह मांगे. नो अवल द अल्लाह पाक पर ज़ात पानी तो शैतान मरदूद से पनाह उगाड़. ताउज़ का माना पनाह तलब करना है. द ताउज़ माना दाद छि पनाह इंसान द अल्लाह पाक से उगाड़ी छि इलाही वो मिसाती. कुरान व सुन्नत में मुख्तलिफ शुरूर और फितनों से पनाह मांगने की तालीम दी गई है. प कुरान करीम की और प सुन्नत की द नबी अलैहिस्सलाम प इरशादातों प हदीसों प इस्लामी तालीम के मुख्तलिफ शुरूर द शरूर से और फितनों द फितनों से पनाह मांगने की तालीम दी गई है. प दे तालीम वर्कवल सवी दी इंसानान त چې د मुख्तलिफ पनाह و फितनों शरूर से انسان د الله پاک څخه پناه وغواړي چې خدای ته مې ځینې وساتي. چنانچه قرآن پاک لکه څنګه چې قرآن پاک تلاوت سے پہلے د تلاوت کولو څخه مخکې اعوذ بالله پڑھنا سنت ہے. دا اعوذ بالله ویل دا سنت. تعوذ اللہ تعالیٰ کی ذکر کی ایک قسم ہے. تعوذ اعوذ باللہ دا اللہ دا ذکر یو قسم دی. سب سے آسان ذکر لسانی یعنی زبانی ذکر ہے. د ټولو څخه آسان ذکر لسانی ذکر دی چې په ژبه انسان کې استغفر الله استغفر الله استغفر الله ذکر ہے. اس کے د دې اس کی کل 10 اقسام ہے. د دې ټول 10 قسمونه دي، جن میں سے تعوذ بھی ایک قسم ہے. تاغو سے اعوذ باللہ ہم یو قسم ده د ذکر الہی. ذکر الہی کی قرآن و سنت میں بڑی فضیلت آئی ہے. په د ذکر الہی د الله د ذکر کولو په قرآن او په سنتو کې یعنی په حدیثو کې د رسول الله مبارک ډېر لوی فضیلت راغلی دی. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، د رب العزت ارشاد دی. فذکرونی اذکرکم البقرہ. دا د سورہ بقرہ آیات شریف دی. تم میرا ذکر کرو میں تمہیں یاد کروں گا
تاسو زما ذکر کوي ما یادوي الله پاک وی زه به تاسو یادوم. حضور علیه السلام نبی علیه الصلاۃ والسلام کا فرما مبارک ہے، حدیث مبارک دی په کوم کتاب کې دی؟ مسلم شریف کې دی، په باب د ذکر کې دی. راځي نور چشتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرما مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ داسی فرمائی ان ذکرانی پی نفسی کچا ز یاد کړم د خپل ځان سره په خپل نفس کې په پټه باندې ذکرتو پی نفسی جو مجھے اپنے جی میں یاد کرے چې کوم سړی خپل ما خپل په زړه کې یاد کی میں اس کو اپنے جی میں یاد کروں گا زم هغه یادوم. و ان ذکرنی پی ملئن که چیرته دې سړي زه یاد کړم په ټولۍ کې یا انډیوالانو سره دوستانو سره قریبانو سره ذکرتو پی ملئن هم خیر منهم جو آدمی چې کوم سړی مجھے کسی مجلس یا گرو میں یا یاد کرے گا چې ما په یو مجلس یا په یو ډله کې یاد کی تو میں اس کا ذکر ان سے بہتر گروہ میں کروں گا. زبداغا یادول دردی په بہتره ټولی کې کوم. ذکر قلبی بھی ہوتا ہے، ذکر د زړه هم وی اور لسانی بھی ژبې د هم وی. تاہم لسانی ذکر آسان ہے، د ژبې ذکر آسان دی. امام ابو بکر جساس رحمہ اللہ فرماتے، امام ابو بکر جساس فرمائی کہ قلبی یا نفسی ذکر کرنے کا طریقہ یہ ہے چې د قلبی او یا د لسانی ذکر د قلبی ذکر د کولو طریقه دا ده چې انسان اپنے قلب میں چې انسان په خپل زړه کې صفحه بروانو چې انسان په خپل زړه کې اپارین چې انسان په خپل زړه کې اور ذہن سے اللہ تعالیٰ کے انعامات کو یاد کرے چې انسان په خپل زړه کې د الله پاک انعامونه یاد کی اور پھر اس کا شکر ادا کرے، وروسته د دغه انعامو شکر ادا کی. یہ قلبی ذکر ہے، دا قلبی د زړه ذکر دی. د قلبی ذکر کا عالمی اندازہ ہے، دا د قلبی ذکر د زړه ذکر علمی اندازہ دا. البتہ اصحاب طریقت لوگوں کا معمول یہ ہے، لیکن د اصحاب طریقت کوم چې د بزرگی والا کسان دي، د پیریو مریدی والا کسان دي، دا غو خلقو دا معمول دی کہ وہ اندر جانے والے اور باہر آنے والے ہر سانس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں. اگر دا ہر سانس دا اللہ ذکر کی ان کا قلب خدا کا ذکر کرتا ہے، دغو زړه د الله ذکر کی، مگر یہ چیز بڑی تربیت اور مشق کے بعد حاصل ہوتی ہے. دا شی انسان ته در ډیر تربیت او در ډیر کوشش او در ډیر مشق کولو وروسته حاصلیږي. چون کہ لسان ذکر ہی آسان تر ہے، لسانی ذکر آسان دی، اس لیے عام لوگوں کو اسی ذکر کی تلقین کی جاتی ہے. وخواہ عام خلقو ته دغه ذکر تلقین کول کیږي. اقسام ذکر و تسبیح. لسانی ذکر کے 10 اقسام بیان کی جاتی ہے. د لسانی ذکر 10 قسمونه بیانیږي، جن میں پہلی قسم تسبیح ہے. پاول قسم تسبیح دی، یہ اللہ تعالیٰ کا بلند ترین ذکر ہے، دا اللہ تعالیٰ لوی ذکر دی. سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ احزاب کے اللہ تعالیٰ فرمائی یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا. اے ایمان والو، اے د ایمان والاو، اللہ کا خوب ذکر کرو، دا اللہ ډیر ذکر کوي اور اس کی تسبیح بیان کرو، اور دا اللہ تسبیح بیانوي صبح بھی اور شام کے وقت بھی، سحارم و مشام ہم. سورت بنی اسرائیل میں ارشاد ہے، سورہ بنی اسرائیل کی ارشادی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ ولیکن لا تفقہون تسبیحہم. ہر چیز خدا تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں مگر تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں پاتے. تاسو دا تسبیح نسی معلوم، وہ اللہ ہی جانتا ہے، اللہ پاکی پیجن دی. ہر دادی کی شجر و حجر، درختی اور ڈبری اور کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کرتا ہے. دا اللہ پاک تسبیح بیانی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل اور شعور اور فہم و فراست عطا کر کے اسی قانون الہی کا پابند مکلف بنایا ہے. انسان شعور او د فهم او فراست الله پاک ورکړي دي، او دغه رنګ انسان په قانون الهی باندې مکلف پابند جوړ کړي دي انسان. لہذا اس پر برطریق اولا لازم ہے،
لہٰذا پر انسان لازم ہے کہ نہایت عقیدت و محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرے، چدا اللہ پاکی بیان کی اپنے زبان سے سبحان اللہ کہے، پر خپل ژبه سبحان اللہ وائی، یعنی اے پروردگار تو ہر ساجی شریک عیب نقص کمزوری ضعف سے پاک ہے اور منزہ ہے. ذکر کې د ذکر دویم قسم دی ویني دلته دو لیکلی دي، دلته ایک لیکلی و، دلته ورته ذکر کې ایک تسبیح، یہ قسم تسبیح د دې ځای د دې ځای د تسبیح بیانو. دویم قسم د ذکر تحمید تحمید ذکر کی دوسری قسم تحمید ہے، یعنی بندہ اپنے رب تعالیٰ کے تعریف بیان کرے، بندہ دا اللہ پاک تعریف کی او بیان کی اور کہے وائی الحمدللہ، تمام تعریفوں کا مستحق صرف خدا تعالیٰ ہے، کیونکہ تمام داخلی اور خارجی انعامات کو وجود دینے والا وہی ہے. ولی چې ټول که دا زموږ په بدن کې دننه دي که باهر دي، که په مځکه کې دي که په اسمان کې دي که په ورځ کې دي که په خاورو اوبو کې دي، دا ټول نعمتونه خو دا خارجي انعامات کو دا خو وجود دینے والا، دا پیدا کول والا خو الله پاک دی. نو چې هر نعمت دی نو دا خو د الله پاک پیدا کړی دی، که انسان دی الله پاک پیدا کړی دی، که حیوان دی الله پاک پیدا کړی دی، مستحق هم الله پاک دی، تعریف مستحق دی چې اے اللہ دا څونه ښه کارونه کړي. تحمید نماز میں بھی کی جاتی ہے. تحمید یعنی دا تحمید مانځه کې ام کول کیږي. دا یو سبق در دې ځای پر دا یو سبق شروع